سلام علیکم هیله مې منې خدای تعالی دې وکړي چې ټول به روغ جوړ او صحتمنده به وای او د صحت جامې به مو پرتان وي. نن زه مسؤل ارزومن یو ځل بیا د ارزومن سکلز یوټیوب چینل څخه ستاسو په خدمت کې یم. نن زموږ دېرشم لیکچر دی او په نن لیکچر کې به موږ یو ډېر زبردست او جذاب پروجیکټ ولیدو. نو د هر څه نه د مخکې یوه یادونه کړل غواړم، هغه دا ده چې د موږ دغه کوم ورډ مایکروسافټ ورډ کوم پروګرام چې را پیل کړی دی دا یو څه اوږد شوله. نو د اوږدوالي یا زیاتوالي لامل یې دا وه چې موږ غوښتل دغه سافټویر په داسې یو ډول تدریس کړو چې په هغو کې موږ څه پرې نه ویلو. یعنې هغه کسان چې په آی ټي برخه کې یا په یو دفتر کې د آی ټي دنده په غاړه لري یا په یو دفتر کې یو مسؤول دی د کوم د تخنیک یا ټکنالوژۍ مربوط برخه کې، نو ځینې وخت کې کارمندانو ته په مایکروسافټ ورډ کې ځینې مشکلات جوړېږي، په اکسل کې همدغه ډول پاور پوینټ کې، یعنې کوم ام اس پکیج چې دی یا مایکروسافټ پکیج آفیس پکیج چې دی په عموم کې په دوی کې ځینې وخت دوی ته ځینې مشکلات پیدا کېږي. نو د هغو د حل دپاره دوی نشي کړلی چې په شارټ ټرم کوم لیکچرې چې دي یا کوم پروګرامونه چې دي په هغو کې دا ستونزې حل کړي. نو په همدغه خاطر باندې ما کوشش کړی تر څو پورې چې ډېره حده پورې موږ دا پروګرام مکمل زده کړو، مکمل یې تدریس کړو. نو رسما نن د موږ وروستی پروجیکټ د شیپ مربوط پروجیکټ دی. نو دغه پروجیکټ دی د موږ څه دا مو په السټریټر کې ډیزاین کړی دی. السټریټر د ډیزاین کولو دپاره یو بل سافټویر دی چې انشاءالله موږ نیت لرو کله چې سی آی ټي او ډي آی ټي موږ ختم کړل په هغو پسې به موږ ډیزاین ته ځو او ډیزاین به انشاءالله موږ په تخصصي ډول په معیاري او استاندارد ډول سره هغه موږ زده کوو، د هغو به کلاسونه موږ پیل کړو. نو دغه کوم کور پیج چې تاسو ګورئ د کتاب دا موږ په السټریټر کې ډیزاین کړی دی. نو زه نن کوشش کوم چې دا تاسو ته په ورډ کې در وښایم. تر ډېره حده پورې به موږ کوشش کوو تر څو پورې په همدغه ډول موږ ډیزاین په ورډ کې هم ترسره کړو. ما مخکې تاسو ته ویلي وو چې ډیزاین موږ په دوه ډوله کړی شو. یو دا چې کسټمر د تا نه غوښتنه کړه چې ما ته یو کور پیج ډیزاین کړه، ته به د خپل ذهن څخه په استفادې هغو ته یو کور پیج ډیزاین کوي. دوهم دوی تا ته یو نمونه درکوي چې دغو ته ورته یوه نمونه زه غواړم ما ته ډیزاین کړه. نو په دې ډول اوس موږ فرض کوو چې موږ ته دغه نمونه راکړل شوې ده او غواړو چې موږ دا هغې ته ډیزاین کړو. ښه، تر څو د هر څه نه د مخکې زه رسمه ورډ پروګرام اوپن کوم. تاسو چې څه ضرورت لري هغه پی ان جي دغه کوم تصویرونه چې د السټریشن مربوط رسي 3D انیمیشن هم ورته ویل کېږي، دغو ته موږ ضرورت لري. بس نور څه ضرورت موږ نه لرو. دا بیا موږ څه ډول راخیستی شو، د ځان ته پروسس دی، ساده پروسس دی. دلته به تاسو ته وښایم دا سافت بخښنې سره دغه کوم تصویرونه چې دي دا تاسو به ځایه اول به دا پیدا کوئ په انټرنیټ کې، یا به د ای آی څخه په استفادې به دا تاسو جوړوئ چې اوس وخت کې ډېر پری ای آی پیدا کېږي چې په هغو باندې تاسو دا جوړولی شئ. هغو ته به یو کمانډ ورکوئ، پرامپټ ورکوئ چې دغه ډول یو هغه تصویر ما ته ډرا کړئ، ما ته جوړ کړه. نو هغه تاسو ته جوړوي. کله چې تاسو ته هغه جوړ کړو هغه تاسو ته په پی ان جي کې نه په جي پي جي فایل کې درکوي. یعنې د هغو به باکګراوند وي. دو باکګراوندونه چې څنګه دي دو باکګراوند ریموو شوي دي، دا هېڅ باکګراوند نه لري. سمه ده؟ دا کار تاسو په فوټوشاپ کې هم کولی شئ چې دو باکګراوند ریموو کړئ، خو تر ټولو اسانه طریقه یې دا ده چې تاسو د ویبسایټونو نه استفاده وکړئ. بي جي ریموو په نومه باندې یو ویبسایټ دی، ډېر په اسانۍ سره تاسو پري په هغو کې کولی شئ چې باکګراوند د دو ریموو کړئ. ښه، هر څو د هر څه نه د مخکې موږ دلته څه ته ضرورت لرو. موږ یو سایز انتخابوو. لیاوټ ته که چېرته زه راشم سایز دلته پیج سایز د لیټر وي، زه رسم ورته یم چې دا موږ ته A4 سایز کړه. زیات توپیر دوه څه نه لري. اول موږ درې شیپو ته ضرورت لرو. وګورئ انسرټ ته زه رسمه شیپونه زه رااخلم، ریکټینګل شیپ زه رااخلم. شیپ آلټ بټن زه پریس کوم په دغه ډول. کله چې دا موږ پریس کړه زه دا یو اندازه کوچنی کوم په دې ډول سره. اوس وګورئ دلته رنګونه کېدای شي مختلف وي، تاسو په خپله خوښه باندې هر رنګ چې تاسو غواړئ هغه استفاده کوئ، استفاده کولی شئ. دو آوټلاین زه ختموم. کله مې چې آوټلاین ختم کړو کنټرول سی کنټرول وي، دونه یوه کاپي رااخلم. کاپي یو اندازه زه ګورئ لویومه، ډېره یې نه لویومه. دو د کوم آوټلاین چې دی زه
فیل یې ختموم نو فیل یې کوم او آوټلاین چې دی په یو بل رنګ کې اخلم فرض کړه په دغه رنګ کې زه اخلم اوس د رسمه وګوره دا دواړه شیپونه زه سلیکټ کوم انتخابم یې په دغه ډول سره کله چې دا سلیکټ کړل رسو الاین ته په الاین کې دا الاین سنټر کیو او هم الاین څنګه کیو میډل ته کیو اوس وګورئ که زه دا زوم ان کوم دا په یو ډول داس ترتیب وي سمه دا تاسو زه سمه دا تصویر هم دلته سره ګورم چې زیات توفیر دغه څه ونه لري په دغه ډول سمه وګورئ ځینې یو اندازه تغیرات په دغه کې کېدلای شي چې راشي سمه ده ځکه پارک کو دا ډول نه دي رسمه دونه یو بل کاپی هم اخلم دا یو اندازه زه کوچنی کوم په دغه ډول دونه سنټر ته کوم دواړه زه سلیکټ کوم کنټرول زی یو اندازه دا کوچنی کوم او دا ور سلیکټ کوم شیپ فارمټ ته راځم دا لاین سنټر اند میډل ته کوم وګورئ په دغه ډول زه راځم دونه یو بل کاپی هم اخلم کنټرول سی کنټرول وی دا چې کله واسطه دا یو اندازه زه لویوم ډیره کمه په دغه ډول او دغه زه لږ نور هم کوچنی کوم تر څو پورې یو ډول ترتیب دلته راشي رسم دام سلیکټ کوم دام سلیکټ کوم اوس دا زه لاین کوم البته موږ باید په سر کې دا ټول شیپونه راخیستي وای خو خیر په دغه ډول که چېرته کېدلی شي دا یو اندازه نور هم کوچنی کوي البته دا نه ډبل شیپ زه سلیکټ کوم زوم ان کوي یو څه په دغه ډول دا زه یو څه کوچنی کوم ډېر باید کوچنی نه شي رسم دام سلیکټ کوم دام سلیکټ کوم دام سلیکټ کوم الاین کې وي وګورئ په اولو کې دمونه یو څه وخت نیولی شي تاسو باید صبور واوسئ ښه دا هم د موږ تقریبا دا شیپ جوړ شولو اوس زه رسمه وګورئ دلته زه دا سلیکټ کوم کله مې چې سلیکټ کړه موږ دلته یو اپشن لرلو د آوټلاین په آوټلاین کې بل د موږ څه شی و سکیچ و په کوم ډول غواړئ په دغه ډول زه نه مو ته ډاشز پکار دي په دغه ډول کوم ډول دی پکار دي زه ورته چې په دغه ډول موږ ته دا بسنه کی ها سایز کوشنای کوي تراشه دلته ورته وته سایز کوشنای کا په دغه ډول سره البته موږ د دوه سایز په دغه ډول پریدو سمره رسوي دا انتخاب هم ورته دغه سایز یو اندازه کوشنای کوم رسمه ورته هم چې دا داسې شکه موږ ته په دغه ډول خو سایز باید دغه نسبتا یو اندازه کوچنی وي رسم داسې په دوه ډول دا موږ انتخاب کړی شو رسو یو ټیکس باکس ورته راخلم دلته دا ډرا کوم په ټیکس باکس کې فرض کړه زموږ سړي کوم چې دا د موږ بي وان دی کله چې دا کلیک کړو زه رسم ادو اوټ لاین ختموم فیل ختموم په دغه ډول سره او دا زه چیرته کوم میډل ته کوم او بولډ کوم هم سمه ده شورکټونه تاسو دلته کتلای شئ کوم شورکټونه چې زه استفاده کوم اندازه لوی وو اکله شي چې دلته هم تر شي دلته هم دا سنټر ته کوي رسمه دا یو اندازه نور هم لوی وو کنټرول ا په دغه ډول تقریبا دا نور د موږ څنګه دی مکمل دی زه رسمه دا سلیکټ کوم د دوه کلر ورته وایټ کلر سلیکټ کوم اوکې اوس وګورئ ترڅو تاسو به څه کوئ اول به دا شیپونه ټول سلیکټ کړئ سمه ده زه رسمه دلته که چېرته موږ سلیکشن نه شوای کړی بیا به تاسو رسئ دلته سلیکټ ته او رابشئ سلیکټ کې به څه شی کوئ سلیکټ آبجیکټ باندې به کلیک وکړئ سمه ده یو هم د موږ سره دلته اوس ایس نشته دي د سلیکټ آل نه هم که چېرته استفاده وکړئ مشکل به نه وي زه رسمه وګوره زه ورته یم چې سلیکټ آل خو دلته د موږ سره ټکسټ هم سلیکټ شوی دی موږ نشو کړی په کې دا یو ګروپ وي موږ هدف دلته دا دی چې دا یو ګروپ وي نو د هغو دپاره به تاسو څه شی کوئ زه رسمه دا یو اندازه ښکته راوړم دا شیپ انتخابوم وګوره داونورډز انتخاب شو داونورډز البته یو دوه درې څلور په دغه ډول شیپ انتخاب شو زه دا اوس ګروپ کوم ترڅو البته شیپ فارمټ ته سمه ده ګروپ کوم دا اوس د موږ سره ګروپ شولو رسئ اوس تاسو دا ټکسټ ورته ځای په ځای کوئ په خپله خوښه باندې دا منظم کوئ په دغه ډول سره ښه اوس وګورئ دا د موږ سره یو ګروپ دی البته ټکسټ نه دی ورسره ګروپ شوی دا زه اوس سلیکټ کوم
رسم ورته یم چې دا موږ ته څنګه کا ګروپ یې کا دا اوس د نوم سره یو ګروپ شول وګوره ډبل کلیک موږ نه په باندې کو په دا ولا ښه رسو اوله کې دا شی وګورئ ما تاسو ته مخکې مو وی چې د نوم یو اندازه وخت ونیسي کنټرول سی کنټرول وی درې دانې وګوره رسمه دا زه دلته ځای په ځای کوم په دا ولا دا زه سلیکټ کوم اندازه یو بل ته نږدې کوم تاسو په کوشش کوئ چې ګروپ په سلیکټ کوئ سمه ده په دا ډول دام سلیکټ کوئ تاسو به راشئ شیپ فارمټ ته او دا به څنګه کوئ الاین سنټر به کوئ او سوري الاین میډل ته به کوئ سمه ده چې دا کروبار شي او دو دا vertically horizontally کوم ډیسټنس چې د دوی بل څه د فاصله چې دغه به تاسو څنګه کې منظمه کوي په دغه ډول سره اوس وګورئ د دو هغه ورته چینج یو د موږ سره B2 د موږ سره B3 و که چیرته راشو دلته موږ په دې کې ډبل کلیک وکړو دلته په دغه ډول سره اوس وګورئ ټیکسټ زه تغییرولای شم په دغه ډول زه سمه دا ورته تغییروم ډیر وخت مو نه پیژای کې وسمه ده زه ډبل کلیک کوم رسمه پارس کا زه یو فایل دلته ورته انتخابوم مثلا په دې رنګ کې او دا بیرته خپل ځای ته راوړم رسم دلته کولای شي چې آوټلاین هم ورته چینج کړئ خو نو د اوس لپاره موږ کوم دې باندې بس نه کوو چې زیات وخت موږ نه وي ضایع شوی رسم دا کلیک کوم فیل ورته چینج کوم پارس کا یو داسې کلر ورته اخلم په دغه ډول دا کلر به مناسب وي ښه اوس وګورئ دا اندازه کار خو موږ ترسره کړه اوس موږ رسو انسرټ کې شیپ ته رسو او یو بل شیپ هم موږ را اخلو په دغه ډول رسمه دا شیپ زه دلته ډرا کوم او سوري په دغه ډول لږ یو اندازه کله چې تاسو داسې ډیزاین کوئ تاسو باید یو اندازه د کانسپټ د ډیزاین څنګه وي جوړ وي سمه ده نو دغه د جوړولو لپاره انشاءالله موږ کورسونه په نظر کې لرو په دې ډول سره ښه دې ته باید موږ آوټلاین ورکړو آوټلاین سکیچ آوټلاین موږ ورکړو او کلر موږ باید دا ورته انتخاب کړو ځکه د موږ سره B1 همدغه دی رسمه زه دا البته کلر ورته دا انتخابوم او آوټلاین یو ښه آوټلاین یو دلته راشي ورته آوټلاین همدغه آوټلاین به ورته انتخاب کړو وګورئ آوټلاین سایز موږ یو اندازه څنګه کړو لوی وي تر څو هلته معلوم شي اوکې دا به بیخي صحیح وي اوس که زه تصویر وګورم اوکې وګورئ هغه په دې ډول دی اوس وګورئ په دې کې موږ مزید ډول زیات چینجز نشو راوستلای سمه ده که زه چېرته دلته راشم فارمټ ته دلته موږ کړلی شو اوس موږ چېرته یو په فیل کې نه یو په لاین کې یو کله چې په لاین کې یو دلته هم تاسو کولی شئ چې په دو کې دو د کوم سټایل چې تاسو پې اپلای کړی دی دا شي په دو کې تاسو تغییرات راوستلی شئ دلته یې راولئ خو د اوس دپاره موږ په همدغو باندې بسه نه کړو رسو د ده فیل هم ورته البته که یو اندازه نور هم دغه هغه ورته لوی کړو آوټلاین یې نو کیدای شي یو څه غوره وي په دغه ډول او اوس به موږ د آوټلاین کلر هم دغه د فیل کلر ورته اخلو وګوره تقریبا هغو ته ډېر ورته شوله په دغه ډول سره دا هم تاسو کړلی شئ ښه رسم موږ تیار ټکس راخیستی کنټرول سی کوم یې کنټرول وي کوم یې دلته دا په دغه ډول ډرا کوم اوکې او سوري ټکس باید زه سلیکټ کړم په ټکس کې موږ د کتاب نوم لیکو مثلا دلته موږ کتاب ورته لیکلی دی چې شی دی بګینر دی په دغه ډول سمه ده البته همدې ځای پورې زه دا سلیکټ کوم اندازه یې لویوم اوکې کله شي چې دا کومه اضافي ساحه چې تاسو ساده شي هغه نیسي ټکس یا نه غواړئ چې د لوی شي هغه کله شي چې کراپ یې کوئ څه بګینر اوکې ښه ټکس البته فونټ زه غواړم چې چینج کړم یو مناسب فونټ باید ورته انتخاب کړو
تر څو هغه ډیزاین یې په ښه ډول راشي. I think UI یو بل کوشش کوو. ښه زه د اوس لپاره په همدغو فونټ باندې بسنه وکړو ځکه د موږ زیات وخت نه وي ضایع شوی. رسمه یو بل شیپ هم را اخلم، کنټرول سی کنټرول وی، همدغو شیپ نه زه استفاده کوم په دغه ډول. دا یو اندازه زه کوچنی کوم. رسم د دو فیل چې وه، فیل او اوټلاین دواړه سپین رنګ کوم تر څو هغه ډیزاین د موږ سره منظم راشي په دغه ډول. او د فیل کوم هغه چې را اندازه اوټلاین په بخښنې سره هغه باید موږ کوچنی کړو. اوکې په دغه ډول. رسم د دونه یو کاپي اخلم، کنټرول سی کنټرول وی او دا دلته پیسټ کوم. دا د موږ څه څو ده اندازه د دو فونټ 80 ده، دا زه 15 کوم. او دلته فرض که زه یو سیستم لرم مثلا د کتاب دپاره، لکه هلته چې موږ ورته یو نوم ورکړی و، نوم چا ورکړی و، یو موږ یو بل نوم ورکړو، فرض که CIT سیستم دی د موږ سره، سمه ده. او د دو د اضافي ساحه به کوشش کوي د بای نه بیوسئ، ځکه هلته بیا تاسو ته مشکلات جوړوي کله چې په دو کې تاسو تغییرات راولئ په هغه وخت کې. دا به موږ یو اندازه نور هم کوچنی کړو چې صرف دغه بي پورې محدود واوسي. اوکې کنټرول A او دا به بلاک او سوري موږ باید هغه کلر چینج کړو. یا کړلی شئ بېرته همدغه رنګ ورته واخلئ کوم چې تاسو دلته کار کړی په دغه ډول CIT. اوکې ګوره څومره مناسب ښکلی او منظم ډیزاین دی. ښه دا هم د دې ځای پورې. بل موږ یو شیپ ته ضرورت لرو. شیپ تقریبا دغه شیپ ته ورته دی. کنټرول سی کنټرول وی زه دونه کاپي را اخلم. کوشش وکړئ استفاده کوئ د کاپي پیسټ نه، خو تر ډېره حده پورې په تمرین کې مه کوئ، سمه ده، چې تاسو باندې منفي تاثیر درلودلی شي. ښه رسمه مثلا دا د موږ څه وان دی، البته د دو فیل چې دی دا زه یو اندازه ښکته راوړم. سپین رنګ کې اخلو. او دا کلر هم ورته چینج کوم. اوکې فونټ کلر this one. ښه سوري ماوس نشته، ښه ځکه دا لږ لږ مشکلات دلته موږ ورسره مخ یو. یو دا فیل زه پرېږدم، او البته دا کوم اوټلاین چې دی موږ سټروک هم دوی ته وایو. اوکې او دا زه یو اندازه بیم کړلی شي چې دو شیپ ته خپله سټروک ورکړئ، اوټلاین ورکړئ، سوري اوټلاین خپله ورکړئ، اندازه یې لویه کړئ تر څو دو سره میکس راشي، یو سټایل دلته ځان ته غوره کړي. ډاشز په دغه ډول یا هم په دغه ډول، هر یو چې تاسو خوښه وي ورته همدغه به ښه وي. رسمه دا سلیکټ کوم او یې دو اندازه لویوم ورته. اوکې رسم اندازه فونټ د موږ سره دا زه 100 کوم په دې ډول. وګوره ډېره برخه د زموږ کار تقریبا مکمل شوی دی. ورته ډېر ورته دی که نه. ګورئ دا ډیزاین موږ په السټریټر کې کړی دی، سمه ده. نو په دې خاطر باندې تاسو باید خبر وئ. کنټرول سی کنټرول وی. اوکې دا دلته راوړم او کنټرول A کلر یې ورته سپین رنګ ته کړو
او یو اندازه دا زه لویوم تر دې ځای پورې او دلته ورته لیکم چې students book اوکې اندازه یې لویوم په دغه ډول سره ښه کنټرول A فونټ کوچنی کې و او لیفټ کې و البته رایټ لیفټ سوري په دې ډول سره کړلی شئ تاسو وخت ورکړئ زیات ډېر ښه ډول ډیزاین تاسو خپله خوښه په دې کې کړلی شئ خو د اوس دپاره چې وخت د موږ زیات نه وي ضایع شوی زه لږ په سرعت سره دغه کار ترسره کوم ښه اوس بل د موږ سره پاتې شی دی مین سکیلز دي سمه ده رسم دو دپاره موږ باید اول یو ټکسټ باکس ولیرو کنټرول سی کنټرول وی دا ټکسټ باکس زه رااخلم کنټرول ا کوم او فونټ کلر یې زه ورته تور نیسم په دې کې زه ورته لیکم مین سکیلز په دې ډول اوکې ښه نو زه البته رسمه دا دلته رااخلم اضافي ساحه یې کراپ کوم کنټرول سی کنټرول وی دونه یو بله کاپي رااخلم او دا ډرا کوم په دغه ډول سره زه اوس دلته مین سکیل د موږ څه شی دی مثلا اول د موږ څه شی دی لیسنینګ دی یا لیسنینګ دوم د موږ څه شی دی سپیکینګ دی اوکې او دریم د موږ څه شی دی ریډینګ دی اوکې دا موږ څه ریډینګ دی او دریم د موږ څه شی دی رایټینګ دی سو په دغه ډول سره به دا تاسو دلته لیست کړئ کله که چېرته تاسو فاصله یې دوی ترمنځ کموله دا موږ مخکې الریډي ویلي وو چې دلته تاسو کمولی او زیاتولی شئ دوی ترمنځ دا فاصله خو زه اوس دا مناسبه بولم رسمه زه دا یو اندازه زه لویوم او دا بولډ هم باید د موږ او دا نور باید د موږ بولډ نه وي توفیر یې هغه مهم د موږ دا دلته کېدلی شي یو اندازه کنټرول ا دا زه لویوم رسم اوکې رسو د شیپونو نه استفاده ورته کوو شیپ په دې ډول سره یو اندازه کوچنی شیپ رااخلو شیپ هم باید د دغو کلر په ډول وي آوټلاین یې باید ختم کړئ رسمه آوټلاین نو آوټلاین او فیل یې باید د مقصد کلر مطابق وي کنټرول سی کنټرول وی کنټرول وی کنټرول وی اوکې کله شي دغه ډول هم تاسو دا کار ترسره کړئ اوکې دا سلیکټ کړئ اول ورته چې د مخ ته سنټر تکا اوکې کله چې سنټر تکل ورته چې مخ ته دا په پریکټیکل ډول مساوي فاصلو باندې وویشي د کار د اسانتیا په خاطر دو ډول دا تاسو هم کړلی شئ ښه رسو بل د موږ سره یو شیپ ته بل شیپ ته ضرورت دی اوکې شیپ د موږ سره دې ډول وي شیپ آلټ بټن به تاسو پریس کړئ په دې ډول سره اوکې او آوټلاین دا نو د موږ سره آوټلاین نه لري اوکې دا ساده کوم ورته هم فعل یې موږ سره په دې رنګ کې واخله آوټلاین یې اس نه اخله کله چې آوټلاین هم ورکړئ خو خیر د اوس لپاره موږ کوشش کوو چې په دغه ډول ډیزاین وکړو سمه ده اول خو زه رسمه دا باید موږ ګروپ کړو که چېرته بیا کاپي پیسټ ته ضرورت کېږي چې بیا د موږ کار ډېر سوخت سوی نه وي راوشي دا به ګروپ کیا ګروپ دا د موږ سره ګروپ شوله رسمه تر څو دا به موږ په اسانه ډول په دې کې که چېرته ضرورت شي تغییراتو ته تغییرات پکې راوستلی شو زه رسمه دا دلته لږ اندازه پورته کنټرول سی کنټرول وی دونه یوه بله کاپي اخلم هغه دلته راوړم په دې ډول کله چې دا چینج کړئ ورته بل متن یا ټکسټ په دې کې ولیکئ زه ورته یم چې دا موږ ته څنګه که align یې که اوکې align to center now
سوري دا د موږ سنټر ته کې موږ چې میډل ته کا دواړه ها تدې ځا پورې دا هم موږ بل دې موږ ښکته یو لوګو دلته دا لوګو او دا لوګو وی دي کله چې دا لوګو وي تاسو توفیر ولري خو دا به زه تاسو ته پرېږدم دا کورنۍ دنده دا خو ګرې سودا ده که نه دا خو کړلی شئ مطمئن یم چې دا تاسو کړلی شئ دا به زه تاسو ته پرېږدم هلته به تاسو ترسره کوئ سمه ده او په دغو کې یو اندازه نور کار هم شته که دا موږ زومین کړو وګوره تقریبا هغو فور تشریفونو ته ورته دی خو د وخت کمښت د په خاطر باندې دغه کار زه نه کوم دا تاسو ته پرېږدم چې تاسو په دې باندې کار وکړئ اوس موږ بیا یو شیپ ته ضرورت لرو کیدای شي دا شیپ دا وي کیدای شي دا هر یو چې وي زه رسم دا شیپ دلته رااخلم دلته یې ډرا کوم کله چې دا موږ ډرا کوو زه ورته وایم چې دا شیپ باید د موږ څخه هر ځای انتقال شي خو البته په دغه ډول سره دا یو اندازه زه لویوم کنټرول پی وګوره څومره خوندور ډیزاین مو په چش کې وکړو په ورډ کې تر اوسه پورې به تاسو نه وي کړی نه به م لیدلی وي چېرته زه مطمئن یم نو په کې د ما په نظر باندې نور څه نه دي پاتې که چېرته څه کې کم او زیاتول تاسو غوښتل هغه یې تاسو خپل زړه خپل هم خوښه کړلی شئ چې څه کم او زیاته یې پکې وکړئ سمه ده ښه چېرته کوم څه کې زیاتول هغه تاسو خپل کار دی زه رسمه دا فونټ تغییر کړم دا فونټ ما ته ډېر مناسب نه ښکاري د ما فونټ اوس فونټس چې کوم وو د ما د یاده وتلي نومونه کنټرول پی نو تقریبا دا ډیزاین موږ هم ترسره کړلو خو دلته موږ په السټریټر کې دا یو شیپ دا کې کارولی وو د اوس لپاره ما دغه شیپ دلته وکاروو اوس په دې کې ډېر په اسانۍ سره تاسو تغیرات وسلی شئ او دا نور کوم فارمټینګ چې دی دا خو زموږ دا ساده کار دی یو شیپ یې اخیستی دی یو یې د فیسبوک هغه ورته اخیستی دی آیکن دا فیسبوک آیکن تاسو جوړولی شئ که نه زه مطمئن یم چې دا تاسو جوړولی شئ څنګه ساده جوړېږي که راشئ کنټرول این ته یو شی پر واخلئ البته د جوړولو ضرورت نشته دا تاسو کړلی شئ چې په انټرنیټ کې فایده کړئ په انټرنیټ کې دا په اسانۍ پیدا کېدلی شي اوس په دغو شیانو چې هغه په انټرنیټ کې پیدا کېدلی شي کوشش مه کوئ چې په هغو تاسو وخت ضایع کړئ صرف راشه دلته ورته چې ډرا کړه موږ ته د اف توری او دا موږ ته انسرټ کې دا تسلو پورې لوی کا دو آوټلاین چې کوم دی فیل هر څه د بیانوي سره په دغه ډول سره آوټلاین یې هم د بیانوي سره او مخکې موږ سل اندازه ورته ښودلې وه عین 200 فونټ ورته چینج کړه تر څو فیسبوک ته ورته فونټ شي په دې ډول ساده سمه ده خو دا کار زه تاسو ته پرېږدم او دا کړلی شي د انټرنیټ طریقه د هغه نه پیدا کړئ آیکنونه دلته کله چې راشئ انشاءالله په دې پسې به موږ درس د آیکنونو وي انسرټ ته آیکنز نو انشاءالله بیا به دا موږ هلته زده کوو نو کوشش وکړئ تمرین وکړئ تمرین نو د تاسو کورنۍ دنده دا شوله چې تاسو به دغه مکمل شی په همدغه ډول به تاسو څنګه کوئ جوړ به کوئ او دا ځای تاسو ته هغه وخت شیر کوم کله چې تاسو کورنۍ دندې ګروپ ته ولېږلی د اصلي کوم ډاکومنټ چې د ایډیټیبل هغه ځای تاسو ته شیر کوم په وخت کې کله چې تاسو کورنۍ دندې ګروپ ته ولېږلی او بشپړې یې کړلی دا کوم دوهم پیج چې دی دا به هم ډیزاین کوي ساده ډیزاین یې دی سمه ده نو په دغه ډول موږ ډېر په ساده طریقې سره کړلی شو هر ډول ډیزاین موږ په ورډ کې ترسره کړو
هغه کوم ایډیټ پوینټس چې مو تاسو ته وي د هغوی نه په استفاده د فارمټینګ نه په استفاده البته پیکچر فارمټ او شیپ فارمټ کې کوم مزید اپشنونه او سیټینګز چې د هغو نه په استفاده تاسو ډېر ډیزاین ډېره برخه ډیزاین په ورډ کې ترسره کولی شئ. نو خدای دې وکړي چې تاسو د دغو لیکچر څخه یو څه زده کړي وي او کورنۍ دندې به په خپل وخت سره ګروپ ته پورته کړئ. نو که چېرته تاسو کومه پوښتنه لرئ کولی شئ زموږ د وټساپ ګروپونه جاین کړئ او هلته خپلې پوښتنې موږ ته پرېږدئ او یا هم د یوټیوب چینل د طریقه د ویډیو کې د کمنټس د طریقه کولی شئ زموږ څخه پوښتنه وکړئ. انشاءالله په راتلونکو لیکچرونو کې به موږ تاسو ته د هغو پوښتنو جواب بیان کوو. نو د دې سره موږ کوم د شیپ او د هغو د فارمټینګ مربوط ډیزاین او کاور پیج د مربوط کومه پروجیکټ چې وي هغه تکمیل شولې. نو اوس د تاسو کار څه شی دی چې تاسو به انټرنیټ کې به سرچ کړئ د مثلا د سرټیفیکیټس ډیپلومونو ټیبلونو د دو نمونې به ګورئ او هغلته به کله کومه نمونه هم چې خوښه شوه تاسو به کوشش کوئ چې هغه په ورډ کې په MS ورډ کې هغه ډیزاین کړلی شئ. نو دا خو د موږ نننۍ لیکچر تر بله ورځ لیکچره پورې تاسو په پاک رب سپارم. هر چېرته چې وئ ښاد اباد خوشحاله اوسئ. الله مل شي.